وجستاتر راتلو می سارکړی د سامرم درپسې ستاتر راتلو می سارکړی د سامرم درپسې پداسې حال کې يم چې نن او سبا مرم درپسې او د خپل وجود غوخي په لارو کې شیندلې نشم د خپل وجود غوخي په لارو کې لیدلې نشم چرته را شو د امن رڼا مرم درپسې او دا خړم به مرګو پتا دومره مېن يم چې کبیا پیدا شو م جانان نو بیا مرم درپسې دا خړم به مرګو جانان دا خړم به مرګو دا خړم به مرګو پتا دومره مېن يم چې کبیا پیدا شو م جانان نو بیا مرم درپسې او استاد اتلو رسته به یو خص په دنیا پاتې نشم استاد اتلو رسته به یو خص په دنیا پاتې نشم کته مړکیږي نو زه هم په ګډا مرم درپسې او دا نظم دا نظم عنوان دی امنیتی جڑا هسې خو د دغه د دې نظم نه وړاندې یو خبره واضحه کول غواړم چې پاکستان زمونږ ملک دی مونږه د دغه خاورې په دې خاوره پیدا شوی یو په هر حال باندې به مونږ د خپل وطن دفاع کوو مونږ به د خپل وطن خیال ساتو خو بیا هم داسې یو څو کمۍ دي چې په هغې په وجه باندې زمونږ اعتراضات دي نو پکار ده چې دغه زمونږ حق کیږي چې مونږ یو غلطي مشرانو ته په ګوته کړو واغوی هغه سنبالږي نظم ویمه دغه نظم عنوان دی امنیتي جړه وایي چې زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو زما د خوارې او محکومې پښتونخوا زامنو لاسونه جګ کړئ د مظلومې پښتونخوا زامنو که غږ مې اورئ در غږېږمه د زړه له تله ستاسو په حال باندې دردېږمه د زړه له تله لمدو امن دی په هغه بی ایمان ازمکا لمدو امن دی په هغه بی ایمان ازمکا سور جنگ نښتی دی زمونږ په مسلمان ازمکا کډی ونغښته د امن ښاپېری خپه ده د انسانانو او مرغو پکې مرۍ خپه ده چینه چینار او په ګودرې لمبې پورې کړلې د بنوګل په مازیګرې لمبې پورې کړلې د باجوړ په بارودي پیزا کې میشت پښتنو د باجوړ په بارودي پیزا کې میشت پښتنو اے د جنت په دوزخی پیزا کې میشت پښتنو خدای مو سرونه سلامت ساته تقسیم مشي دې نسل کشو ته په یو حال کې تسلیم مشي نړۍ پوئېږي چې زمونږ په خاوره جنگ ولې دی خطی خبریږي چې زمونږ په خاوره جنگ ولې دی په خپل روزلو د شتګردو ایتاله تر غکړو د کرایې په خوشو تشو ایتاله تر غکړو هغه چې څوک د پښتنو د بقا چغې وهي هغه چې څوک د پښتنو د سبا چغې وهي سپینه کونتره چې د امن ګوري پرتې وهي هغه سپینه کونتره چې د امن ګوري پرتې وهي د انقلاب ناره چې پورته کې نو سرتې وهي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي که څوک غندنې د ظلم بربریت کوي توره ویګو کې نامعلوم ځای ته هجرت کوي هلته یې دا رقم له ووهي چې حد یې نه وي ظلم ته ظلم وایي بل داسې څه بد یې نه وي مونږ ته یې زر قسمه دروغ او بهانې جوړې کړې په خپل پنجاب کې سلګونه کارخانې جوړې کړې بس نږدې دا ده چې هم کل د دوی دی آج د دوی دی دا یې خپل ملک دی او بس دې ملک هم راج د دوی دی مونږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري مونږ ته بیخي د انسانانو په نظر نه ګوري بالکل دې نه ګوري خو نور دې راله شر نه ګوري زمونږ غریبې پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای د پاره مه ګوروئ زمونږ غریبې پښتنې تور سرې مه جوړوئ زمونږ سپین سرې میندې خدای د پاره مه ګوروئ ګرانی او قحط وغیره هر څه منو در سره بی د بجلی توره تیاره هر څه منو در سره د غوړو ټرک ته به قطار کې اخري ودرېږم که ستا خدمت و زه به لاس سر په تندي ودرېږم خاورې به خروکه د غنمو اغستلو نه و خاورې به خروکه د غنمو اغستلو نه و کاڼې به خروکه د انګولو پخولو نه و خو بس د خدای او د رسول مصطفی په خاطر د صحابه او د هر ولي الله په خاطر چې ما د جنگ د نړیوالې همدرد نه بچکا ما د دې خپل روزل شوی بدم نه بچکا که باوجود د دومره هر څه هم سړی نشوي سوچتي هم دغه شان خیرن او سم سړی نشوي په دویم صورت کې به زما بیان څه دغه شان وي د لر او برو پښتنو اعلان به دغه شان وي
چې اې د تور پنجاب لګ چې اې د تور پنجاب لنګ ماره خپ جارې واورا چې اې د تور پنجاب لنګ ماره خپ جارې واورا غوګونه پرانه زکه وجنې مې په دارې واورا د دوه قومي نظریې هغه بنسټګرو ته ویم د دوه قومي نظریې هغه بنسټګرو ته ویم حکومت دې هم واوري خو خاص کری عسکرو ته ویم که داسې حال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی که ستا دا خیال وي لکه څرنګه چې نن سبا دی نو لرې نه ده چې تاریخ به لړزو درپسې د لر او برې پښتانه راپارو درپسې لکه بنګال به درنه لاره بدلو د خیره خپل ریاست به په خپل مټ قایمو د خیره رنګ رنگ به دې پرېږدو د پنجاب غوندې به ځان جوړ کړو ته لنګ په سر کړه مونږ به بل پښتونستان جوړ کړو ته لنګ په سر کړه مونږ به بل پښتونستان جوړ کړو ډېره مننه دا مونږ سره ابراهیم تاجو ملګرو بورکی کو بنا